غور دغ دغ زما سل می پار دل کی زی سل می غلامان دی سل سما پسلار دی کل پکره واری انوک سل می محل نا دی سل می بور جل نا دی سل پکی ڈال نا سل پی اوی دان دی کٹارے دی دغ دغ زما غور دغ دغ سلگی جلاتیان پکی سلگی دروان چان پکی او سلگی نوکرا سلمی لگی دلی خنجر ما پور بلکی دی سلمی پار بلکی انوک سلگی سہی لے زما سلگڑی چیلے زما او سلگڑی سیلے سلمی کی جاوی دس لشکر گرات بار جی سل پکرے بارے وبور دب دب کن آر دل کی زی سلمی غلامان دی سل سنا پسلار جی سل پکرے بارے واو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه عرفان کمال دی ما عرفان کمال نه دا او هسې مروره ده خو مینه زورهوره ده دغه لیک د ستاسو دی که نه ښه نو څنګه دی خوښه ده عرفان کمال صاحب اورو یې نه لږ چې لږ اورو بیا ستاسو عرفان کمال صاحب بار بار ورته وایم چې عرفان کمال صاحب چې مینه زوروره ده نو په دې مینه کې م کمې رانه شي او وایي چې د یو بل نه مرور یو زه اوته که نه وایي د خلکو په نظر یو زه اوته نو دغه راته لږ ما ته ټوله شاعري خرابه کړه خو دېخوا مې کړه او به ډېر په مازیره سره خو تاسو نه بیا ورو عرفان کمال صاحب تاسو هم صحیح خو زمونږ په دې شاعرۍ کښې یا زمونږ په سندرو کښې د مرورتوب دا خبرې ډېرې زیاتې دي دا څه وجه ده ولې دا چې کوم سنگ کی لوگی چرتا رسا دا آبادی نخا دا سنگ کی لوگی چرتا رسا دا آبادی نخا دا دا سی بغیر دا عشق از رو دا بربادی نخا دیر خیر پان کمال سے نو وہ برو دنا زا آتا دل دا خلقو پا نظری وز آتا کوئی او بلنا مروری وز آتا کوئی او بلنا مروری وز آتا سمرا خوندې پدې مینه محبت کی سمرا خوندې پدې مینه محبت کی خپ عمر برابر یو زوت او یو بل نام رور یو زوت او یو بل نام رور یو زوت عرفان کمال صاحب یو بل چې کوم فرمایش راځي زیات په دې وخت کښې نو هغه د طاهر داوړ صاحب د کلام راځي تاسو د طاهر داوړ صاحب کوم کلام ویلی دی
او کنه جی غمجن ماخام په غمجن زړه بس ګذرو لګي نو سبا په ما پروګرام کې خدا سي ول شل منټ شته او تاسو نه ډېر پښتنې هم لرمه او دغه فرمایش ډېر زیات کیږي که تاسو اجازه پیر فان کمال صاحب نو لنډه ومن زمزمې نه کول غواړم تاسو د مینوالو د ډیوی د مینوالو او دونکو لیدونکو په خاطر باندې بالکل ویلې نه جی مننه بوي غم اخم په غم جن زړه بس ګذرلو لګي سبا په ما باندې دکلی ما دیگر رو لگی سبا پا ما باندے دکلی ما دیگر رو لگی غم جن ما خام پا غم جن زڑبس گدر رو لگی سبا پا ما باندے دکلی ما دیگر رو لگی سبا پا ما باندے اول یو سو بیا تاسو هغه ټپې چې کومې تاسو مونږ ته رالېږلې وې هغه به ورپسې ویډیو وچلو بیا به پروګرام کې وخت هم داسې لس منټه پاتې بیا به تاسو اجازه هم درکړو یچی تسلی پی دزڑ کی گی خدا یہاں کا قدر دام تم زے قبورنا اے زما دورن پنا یارنوی یہ چرپا پا خیال کی دی رازم کی ہی دکھنا واہ ڈیر پتلو تلو کی دا مسافر دا پارا مسافر تو یارا او پا گلو گلو دیو خوڑما سادا راتلو پا انتظار کی ولاڑ گرزم او ناستا خون کخون را کوینا دمین یار کیار دی مسافر شو پزڑ دی ٹک وحدو کس پنی می خونا چی بل وطن وطن تا خوش آلی گی آدھ خود بوزی او ما دی صبر کسبر کی مینا واہ ڈیر خیر فان کمال صاحب